پیری طریقت شیخ المشائخ جناب سید علاء الدین صاحب دامت برکاتہم العالیہ آستانہ عالیہ نیریہ شریف رحمت اللہ تعالی علیہ کے فرزند ارجمن اور ان کے جانشین، ان کے علمی اور روحانی میراث کے وارث، ہمارے لیے سدھا احترام کے قابل عزت مآب عالی جناب پیری طریقت و رہبر شریعت جناب سلطان العارفین صاحب، چانسلر محی الدین اسلامک یونیورسٹی آزاد کشمیر ہمارے درمیان موجود ہیں۔ میں انتہائی ادب اور احترام سے ان کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ وہ آ کر یہاں اس بابرکت محفل میں دستار بندی کی سالانہ تقریب میں اپنے گراں قدر خیالات سے ہمیں اور آپ کو مستفید فرمائے۔ میں اتنا عظیم الشان استقبال چاہتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے سنگلاخ پہاڑوں میں عشق مصطفیٰ کی آواز کو بلند کرنے والا مجاہد صفت آپ کے سامنے ہو تو استقبال بھی اتنا بلند ہونا چاہیے۔ نعرہ تکبیر! نہیں، اس طرح نہیں، اس سے بھی زیادہ نعرہ رسالت! نعرہ رسالت! نعرہ رسالت! نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله عز وجل في كلامه المنزل وردوان من اللہ اکبر صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ۔ صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا امام الاولین والآخرین۔ حاضرین و ناظرین گرامی مرتبت، علماء ملت اسلامیہ، مشائخین امت، عوام اہل سنت، بالخصوص جناب پیر ڈاکٹر نور الحق قادری صاحب، اور آج کے اس خوبصورت چمن کے مالی و والی میزبان مکرم جناب صاحبزادہ محمد عدنان قادری صاحب، سب سے پہلے میں ادارہ کے منتظمین، اساتذہ کرام، ان کی خدمت میں ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں۔ اس پرفتن دور میں آستانے کے سائے میں 250 سے زائد علماء کی تیاری
امت مسلمہ کے عقائد پر، اعمال پر پہرے داری کے فرائض سر انجام دینے کے لیے جلیل القدر شاہینوں کی تیاری پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ حضرات گرامی، ایک پیغام اس آیت کی روشنی میں وہ علماء جو آج حسن و جمال کے لیے مرکز بنے ہوئے ہیں، بالخصوص انہی کے لیے اور بالعموم تمام کے لیے آج ایک پیغام ورضوان من اللہ اکبر کی روشنی میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ کی رضا ایک ذرے سے لے کر ما سوی اللہ کو محیط ہے۔ خوش نصیب ہے وہ جو اپنے نشست و برخاست میں حیات و ممات میں عبادات و ریاضات میں مقصد وحی اللہ کی رضا کو بناتا ہے۔ میں تطویل کے بغیر حضرت عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالی عنہ جو اپنے وقت کے بہت بڑے محدث گزرے ہیں، اپنے وقت کے بہت بڑے صوفی گزرے ہیں اور اپنے وقت کے بہت بڑے عالم گزرے ہیں، میں ان کا مختصر سا واقعہ آپ کے سامنے عرض کر کے اجازت چاہوں گا۔ آپ مسند حدیث پر درس حدیث و تصوف و تفسیر طلبہ کو عطا فرمایا کرتے تھے، لیکن ساتھ ساتھ آپ بہت بڑے تاجر بھی تھے۔ تجارت کی غرض سے گھوڑے پر سوار ہوئے، ان کی منزل کے راستے میں ایک جنگل آتا تھا۔ تاسو په خبره پوهیږئ چې زه په پښتو باندې خبره درته وکم؟ اردو صحیح ده کې پښتو صحیح ده؟ زه په پښتو کې ولې زه یم پښتون یم، او الحمدلله عربي کې، په پښتو کې، په انګلیش کې او په اردو کې خبرو کولو صلاحیت خدای تعالی را کړی دی۔ نو حضرت عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالی عنہ په طریقت او په شریعت باندې خدای تعالی ډیر پورا کړو، نو تجارت په غرض سره خپل منزل ته روانه ده، نو په لار کې یو زنګل نه سه تیرې ده، دو هغه نظر یو ځوان خایسته ځوان په مخ باندې سه نظر او لګې ده، نو خپل آسته رکاب کش کنو وی درو، نو ځوان ته نږدې شو او هغه ته ویلې چې اے نوجوان، ستا تعلق لوح او قلم سره ستا، علم او کتاب سره ستا، کہ دغه شان دشت نوردی او په جنگلو کې زوانی دا سے ضایع کوي، دا ځوان خو انسان ته په دې جهان کې یو بارې ملاویږي، او دومره خایسته زوانی، دا نوجوانی او دا سے زنگل کې وخت تیرول، زه پوهیږم نه ستا سره علم او لوح
قرآن او د حدیث علم شتا کې نشته دی. نو هغه ځوان ورته وویلې چې ما سره علم نشتا لیکن سلور علمونه ما حاصل کړی دي او هغه سلور علمو باندې زه عمل کوم، سلورو کې کمی نه راولم او پنځو ته ټوپ نه اچوم. هغه سلور علم داسې دي چې ما ته په دنیا هم پورا دي، ما ته په آخرت هم پورا دي. عبداللہ ابن مبارک په خپل اس باندې سوار دی او داغه ځوان دا خبرې سه واورېدې. نو ورته ویلې چې زه مسند د حدیث لرما، د تفسیر لرما، د مشایخ او علم او طریقت باندې پوهېږم. دا تاسې سلور خبرې ته اشاره وکړه ته ما پوهې کا چې تا سره د سلور علمو کمې کمې دروازې دي چې زم پوهې شمه چې تا دا د خاریاتو سہولیات پرېښول او ځنګل ته رالې او د سلور علمو باندې ژوند تېرولو ته تیارې. تو ما پوهې کا چې سلور علمونه څه دي. نو هغه ورته وویلې زه تاسو نه پوهېږم چې تاسو څوک یې، خو ستاسو دا علمي تمکنت ګورم، ستاسو دستار ګورم، علمي بهار ګورم. خو ما سره سلور علمونه دي. اول د سر علم ده، بیا د غوږو علم ده، بیا د ژبې علم ده او بیا د زړه علم ده. دا سلور علمونه زه آشنا یم، پنځم ته مې حاجت نشته او په دې کې زه کمی نه راولم. نو عبداللہ ابن مبارک ورته وویلې چې ته ما پوهې که چې د سر علم څه دی، د سترګو علم څه دی، د غوږو علم څه دی، د ژبې علم څه دی، د زړه علم څه دی. نو هغه ورته وویلې چې د سر علم دا دی چې کله نه چې زه پوهې شوی یم چې دا سر یو واحد و یکتا تا دا هغه په دروازه باندې ټیټیږي، هغه نه علاوه بل چاته نه ټیټیږي. نو دا سر د هغه در سره وابسته ده او دا سر هغه ته ټیټیږي، بل چاته سجده نه کوي. نو دا علم زما سر د پاره ډیر دی. نو بیا دوم علم د غوږو څه دی؟ وایا د غوږو علم دا دی چې زه عرش فرش وینم، زه تخت بخت وینم، زه راج تاج وینم، زه ذره نه واخله تر آفتابه پورې هر چیز وینم او هر شی د خدای حمد بیانوي. نو ما غوږونه له دنیا نه لرې کړي دي. دا غوږونه خدای تعالی د خپل آواز او ذکر د پاره پیدا کړي دي. نو زه له دنیا او له خاریات نه راووتلم دی ځنګل ته راغلی یم. نو ما په خپل غوږو باندې دا واجب کړي دي چې دا غوږونه خدای معرفت د پاره پیدا کړي دي. نو د په دې ځنګلو کې زه صرف د خدای د تسبیح آواز اورم، په دې غوږ کې د دنیا غاګ نه راځي. دغه علم د ما د غوږ د پاره ډیر دی. او بیا مخې ته ورته وویلې چې زما د ژبې علم دا دی چې دا ژبه دې ته علم حاصل شوی دی او دا د خدای په ذکر کې چې مصروف ای دغه د علم دی او دغه علم سره چې د معلوم ته ورسیږي نو دغه حق به ادا کیږي. الغرض د دې مقصد بیان ک، د زړه مقصد بیان ک چې دا زړه دا د خدای کور دی. خدای د عالم شش جهاد کې ناراضي نو د مؤمن زړه هغه زړه دی چې دې کې خدای خپل رحمتو برکتو سره د مؤمن په زړه کې قرار پذیر سي دلته راسي. نو دا سلور علم